لوګر کې وسلوالو کسانو د طالبانو پر پوستو برید کړی دی. طالبانو د پاسپورټونو د ویش په تړاو نوې پریکړه وکړه. طالبان د پاکستان ضد لاریون کوونکي عظیم عظیمي باندې څه وکړل؟ السلام علیکم محترم لیدونکو، ستړي مشي. د لوګر په مرکز کې د طالبانو پر یوې پوستې د ناپیژند وسلوالو لومړی برید. لوګر کې ځایي سرچینې وایي چې ناپیژند وسلوالو یو بجا د لوګر په مرکز پل عالم ښار کې د طالبانو پر پوستې برید وکړ. سرچینې اشتصاب رسپاڼې ته ویلي چې دغه برید د پل عالم ښار کنجک سیمه کې د تنګي پر پوستې شوی او د دواړو لوریو ترمنځ نښته کابو شل دقیقې دوام درلوده. د دغې نښتې د تلفاتو په اړه لا جزئیات نه دي ورکړل شوي. وقت د طالبانو له رسیدو وروسته دا په لوګر کې د طالبانو پر پوستې لومړی برید دی. یو شمیر افغانان وایي طالبانو پښتون ځوان عظیم عظیمي د پاکستاني استخباراتو په لارښوونه له نیولو وروسته د څو میاشتو راهیسې په بند کې ساتلی دی. ټولنیز فعال عظیم عظیمي چې ملي ارزښتونو ته ژمن او یو مبارز پښتون ځوان دی، طالبانو په دې جرم نیولی چې د پاکستان خلاف یې سوله ییز لاریون چمتو کړی و. د عظیم عظیمي په باره کې سرچینو ویلي د طالبانو ډلې د پاکستان په غوښتنه دغه ځوان نیولی او دغه څو میاشتې کېږي چې د کوم جرم پرته په زندان کې د سخت ظلم او شکنجو لاندې دی. زیات افغانان د طالبانو له رژیم غواړي چې عظیم عظیمي په سمدستي توګه له بنده آزاد کړي او پرې نږدي چې د پاکستان سرګرې ادارې شوم اهداف په افغانستان کې پوره شي. د پاسپورټونو ریاست وایي تر دې وروسته هغو کسانو ته چې عمرونه یې له 15 کلونو لوړ وي یوازې 10 کلن پاسپورټونه ورکوي. د دې ریاست له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې 15 کلن پاسپورټونه یوازې هغو ماشومانو ته د اجرا وړ دي چې عمرونه یې له 15 کلونو څخه کم وي. د پاسپورټونو عمومي ریاست په دې اړه ډېر جزئیات نه دي ورکړي، خو ویل کېږي چې دا کار د عوایدو د لوړېدو او د ګڼې ګوڼې د کمولو په موخه شوی دی. خلکو د پاسپورټونو ریاست د دې پرېکړې په غبرګون کې ویلي چې د سختو اقتصادي ستونزو له کبله به ورته د 10 کلونو پاسپورټ ټول اخیستل سخت شي.